دا د امریکې تر ټولو غټه او زورور جنگي بیړۍ دی، یو اس اس جیرالډ آر فورد دا. کیپټن پول لانسلوټا د فورد کمانډر دی. بغیر د سشک شوبې دا په سمندر کې تر ټولو طاقتور جنگي بیړۍ وي. زمون یا د بل هیڅ یو ملک سمندري ځواک دومره غټه بیړۍ په سمندر کې نه ده کوزه کړې. د نیمتس قسمه یا کلاس په مقابله کې د فورد کلاس بیړۍ کې ډېرې غټې تبدیلې شوې دي. د جازونو د الوت د پاره په کې زیات اوږد او پراخ ځای ساتل شوی دی، او د دې دپاره دغه ټاور چې ورته د کښتۍ جزیره هم ویل کېږي لا نور رستو کړل شوی ده. ما ته پته ده چې دا ښه ده، ځکه چې د تیر دوو کالو راسې زه د دې جنګي بیړۍ کمانډنګ افیسر یم. ما د دې کار لیدلی دی. ما د لینډنګ ځای نه د جازونو راوتل لیدلی دي. د سمندر بیړۍ د جای نه لري مونږ کولی شو د لسو نه تر یولسو پورې جازونه د ټاور سره رامخې ته کړو. دا صلاحیت د نیمتس کلاس بیړو په مقابله کې دوه چنده سیوا دی. د بجلی مکناتیس جاز هوا ته د لیږلو دپاره کیټاپلټس او جاز د خویدو نه د بچ کولو دپاره لګیدلې آلې کنټرول کوي. د دې نظام په بړاس د چلیدونکي پخوانی ټیکنالوژۍ نه زیات په آرام دی. د کې په جاز او بیړۍ فشار کم وي، او بیا د درنو او سپکو جازونو لکه ډرونز لپاره هم دا برابرېدل شي. زه د بی پایلټ جازونو د نظام خبره کوم. د نیمتس کلاس د جنگي بیړو په مقابله کې د دې توان د جنگ نتیجې بدلون کې دي. په جاز باندې خواره واره د تیلو پایپونه هم نخکاری. خواره پایپونه به د جاز په تګ راتګ یو غټ خنډ وو. په فورد باندې د تیرو ټینکې د بیړۍ په سر جوړې کړل شوې دي. د دې نتیجه دا ده چې د سمندري ځواک په وینا یو اس اس فورد باندې د جاز الوتلو او راکوزیدلو وخت د نورو امریکایي بیړو په مقابله کې 3% کم لګي. د دې لوی بریک کوونکی بازو وزره ده، او چې څومره زر جنگي جازونه او ګوله بارود دوی برابرولی شي، نو د جنگ په وخت کې د دې توان نه جنگي کمانډر ګټه پورته کولی شي. د جنگ صورتحال لکه د چین سره ممکنه شخړه، چا چې دړکه کړې چې په زور دې ولې نه وي، تایوان به د خپل وخت تر لاندې راولي. د امریکای سمندري ځواک په نړۍ کې خپل ثانی نه لري، خو ماهران وایي دا په بحر الکاهل سیمه کې د تایوان په سر جګړه کې د ګټې ضمانت نشي کېدلی، ځکه چې چین په دې اړه جغرافیایي برتري لري. د هغوی او زموږ صلاحیتونه داسې دي چې په دې جګړه کې هیڅ یو ته د ګټې ضمانت نه ورکوي. جون سیاتوي که څه هم فورد د امریکې جنگي سازو سامان کې یو اهمه اضافه ده، خو د امریکې سمندري ځواک ته به نور چټک کېدل وي چې داسې چین ته یو ښکاره پیغام ورکړي چې دوی د امریکې نه جنگ نشي ګټلی. ارباب محمود علي، وایس آف امریکا، دیوا، واشنگتن.